چې له 3 میاشتو وروسته له پاکستان څخه واردېدونکې دوا محصول نه کړي او هیڅ چاته یې د واردولو اجازه ورنکړي. افغان حکومت لخوا پاکستان سره د سوداګرۍ قطع کولو اعلان وای په دې شرط لارې خلاصوو چې قوي ضمانت راکړي. دا چې د حکومت دا پریکړه افغانستان ته څه ګټې لرلی شي نو پوهېدو لپاره ویډیو تر پایه وګورئ. اقتصادي مرستیال ملا برادر نن په یو خبري کنفرانس کې د نظام هغه پریکړه واوروله چې نور به پاکستان سره اقتصادي راکړه ورکړه پای ته رسوي. نوموړي له سوداګرو څخه وغوښتل چې د پاکستان پر ځای له نورو بدیلو لارو چارو څخه استفاده وکړي. نوموړي وویل دا مهال پاکستان سره د سوداګریزو اړیکو لویه برخه بې کیفیته درملو واردات جوړوي او ټول واردونکي تر راتلونکو 3 میاشتو وخت لري چې له پاکستان سره خپل حسابونه تصفیه کړي. دغه په خبره له 3 میاشتو وروسته مالیې وزارت له پاکستان څخه واردېدونکو درمل نه محصولوي او نه د ورود اجازه ورکوي. نوموړي ویل که پاکستان ورسره د سوداګریزو لارو پرانیستل غواړي نو باید کلک تضمین ورکړي. په دې اعلامیې سره افغانستان له پاکستان سره رسما خپله سوداګري او ترانزیت پای ته ورساوه. اوس راځو د دې پریکړو ګټې ته. پاکستان د سوداګریزو بندرونو تړل د افغانستان سره په مذاکراتو کې د بارګینګ چیپ په توګه کاروي، خو پاکستان د افغانستان پر وړاندې دا کارت ډیر پخوا بایللی. زموږ په وارداتو ټول حیاتي توکي که هغه سون توکي دي او که ارتزاقي یا خوراکي مواد له نورو ګاونډیانو راځي. له بلې خوا که د افغانستان او پاکستان سوداګریز بیلانس ته وګورو 90% د پاکستان واردات او 10% د افغانستان صادرات دي. که له پاکستان سره مطلق پریکون خواته لاړ شو نو کولی شو چې په کمه موده کې ترانزیت او واردات دواړه عوض او بدیل پیدا کړو. له نیکه مرغه د مرکزي اسیا هیوادونو او ایران سره زموږ سوداګري ډیره پراخه شوې او دا مهال د ریلیف ترانسپورت د پراختیا غني پروژې تر کار لاندې دي چې پر مټ به موږ د نړۍ د تجارت له شبکې سره لا ښه وصل شو. له بلې خوا دا به زموږ لپاره امتحان شي چې ځینې توکي په خپل هیواد کې تولید کړو، لکه سیمنټ چې اوس مهال د هیواد په کچه د سیمنټو د تولید پر 50 پروژو کاروان دي چې ان شاء الله تر راتلونکو 2 کلونو پورې به د سیمنټو د تولید په برخه کې پر ځان بسیا شو. پاکستاني ریاست د تاریخ په اوږدو کې دا ډول احمقانه کارونه تل کړي او په دې کار سره بیا تر ټولو زیات له کرښې هاخوا پښتانه زیانمن کړي. تاسو لپاره څه نظر لري؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.